अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु ने कहले एहतरामात में मने इस्ता सुरूर सरल्ला जानियम यो जलबिया द यो बलीने वीडियो सराजीरियम दहगा अफगानियानो चिकम अफगानियान व तख्ते दल लाड़ो बाबाम लाड़ो अशरफ गनी बाबाम लाड़ो हवा का बेगैरत हम द अमरिकन यांसर लाड़ो चिकम बेगैरता द अमरिकी गुलामानु او هغه نر پختانه پاتې شي چې کم نر پختانه په اسلام باندې سر ورکوي په کلمه سر ورکوي په اسلامي امارات باندې سر ورکوي هغه پختانه پاتې شو کم چې د امریکای غلامان او غوی لار سره د بابا بابا دې بابا بابا دې بابا هاي هاي بغیرت ویټینګ کچ سکول دی نویل دغه طالبان تاسو ته ډیر ویلی چې مکه وای قلار شي د دې امریکای نه قلار شي د دې د غلامۍ نه ځان خلاص کړئ تاسو نه قلارې دی اوس اسلامي امارات اسلامي جنډا ملي بیرغ باندې کراس نور هغه ملي بیرغ نورې ملي اردوګانې ملي جنڈی منڈی داد ختم رو را بے رحیم صدیقی الکو زے دگا چی پڑی می پڑی اس کے نئے اس ویڈیو گانے کا وے او کے نئے خواہ آو آو اس اسلامی مارات تے اس تیزم نشے اچھے والے تیزا آکے میں قسی قطارے چیوے کا نا ختم شوی اس پا منی دا بوان د طالب د اسلامی امارات اسلامی جنڈا ملی ملی بیراغ دی نشتا ترسو با ملی بیراغ نمونا اخلی اخیر بدا ختمی گیو کنا اس پا اسلامی جنڈا وی جنڈا اسلامی بیراغ باوی اسلامی نظام باوی اسلامی امارات باوی بابا گان دی جنو تلوز بابا گان استا سخزد دلگانو نکم ده تا کنزل کنا کنزل خوزا ما یاد ندی چیه تاو کما خوزا ای وی کداب خپی سستاوی و دادانگ زما والله بدرالان دی